د جبهې مقاومت مشر احمد مسعود په افغانستان کې د یو ټول شموله حکومت د جوړولو غوښتنه وکړه. احمد مسعود یو ځل بیا له طالبانو څخه غوښتنه کړې ده چې باید په افغانستان کې ټول شموله حکومت جوړ کړو. هغه ویلي دي چې زه غواړم طالبانو سره د خبرو میز ته کښېنم او زه دې ته هم تیار یم چې طالبانو سره یوې ښه مثبت مسیر خواته روان شم. هغه ویلي دي طالبانو ته یو شرط لرم او که دغه شرط می طالبانو پوره کړو نو زه به جنګ ته د پای ټکی کږدم. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې په سر کې یادونه کوم. که باور ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړی د نورو تازه خبرونو لپاره باور ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. احمد مسعود یو ځل بیا په دغه هیواد کې د یو ټول شموله حکومت د جوړېدو غوښتنه وکړه او پر طالبانو یې غږ کړی دی چې دوی باید د خبرو میز ته کښیني. احمد مسعود تړون له امریکا سره کړی دی. که طالبانو د خبرو میز ته کښېنناستل نو دوی به د جبهې مقاومت سره یو ځای جنګ ته شروع کړي. خو د طالبانو حکومت تر دې مهاله د احمد مسعود پوښتنو ته ځواب نه دی ویلی. د طالبانو حکومت له دې وړاندې ویلي وو چې هر څوک کولی شي له طالبانو سره د خبرو میز ته کښیني. خو تر دې د مهاله احمد مسعود دغه پوښتنې ته یې ځواب نه دی ویلی. احمد مسعود ویلي دي چې نور په افغانستان کې جګړه باید ونه شي او هغه د افغان جنو او ښځو د مکتبونو او حقونو په اړه هم بحثونه کړي دي. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر. که غواړئ د نورو تازه خبرونو څخه خبر شئ باور ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان، تر بیا خیر چارې.